بسم الله الرحمن الرحیم سلام او احترام دی ورسې یوزل بیا هم تاسو خبر من لیدونکو ته هیله من درته ټول جوړ او روغ اوسې او درخته چې پر خپل تن باندې ولا رئیس د کوم کول کسنګ تاسو پیګی بیا هم زمونږ نه نه مې پاس شامل دی ولا سم ټول ګیری زیدا او پر نن درس کې بس تکم کو مونږ یو عمومي عنوان ته اشاره ولرو چې غیبرت ده د څه شي له معکوس ماتریکس څخه په کار اخیستنې سره د خطي معادلو سیستم حل تاسو زده کوونکو معکوس ماتریکس ولوستو چې څنګه تاسو کولی شئ د یو ماتریکس معکوس پیدا کړئ او همدې ترتیب باندې الحاقي ماتریکس څنګه تاسو کولی شئ پیدا کړئ په یو ماتریکس کې چې مرتبه دوه په دوو کې وي خو زده کوونکو دغه موارد به بیا هم نن له ځان سره ولرو د هغې په اساس باندې به د دوه مجهوله سیستم معادلاتو حل هم پیدا کړو نو مخکې د دې چې زده کوونکو دې ناحیې ته اشاره وکړو تاسو راځئ د خپل یو لسم ټولګي ریاضي کتابونه راوباسته 213 مینه تر 214 مینه پاڼې پورې دغه موارد چې د نهې کې ما ورته عنوان ته اشاره وکړه ټول ستاسو په کتاب کې ذکر شوي دي وی ګورئ او تاسو یې وګورئ چې څه برداشت ته اخلئ قدر من لیدونکو د نهې کې لکه څنګه چې ویلي دي د معکوس ماتریکس څخه په کار اخیستنې سره د خطي معادلو سیستم حل نن به زده کوونکو ښایي د دوه مجهوله څه شی د دې نهې کې زده کوونکو لومړنی غواړم دې نهې کې د خطي دوه مجهوله معادلو سیستم حل وکړو چې عمومي شکل یې معمولا نه راخلیږي په کوم شکل باندې ایکس یو مثبت بي یا وای مساوي کېږي په سیو باندې دوه ایکس دوه مثبت بي دوه وای مساوي کېږي په سي دوه باندې یو سیستم یا شاخه زده کوونکو دې نهې کې تشکیل کړله که چیرته تاسو وغواړئ د دې څخه د معکوس ماتریکس څخه وغواړئ په دې نهې کې د دې سیستم حل معادلات پیدا کړئ چون دې نهې کې ویل شوي دي سیستم زده کوونکو خطي ده درجه یو ده او دوه مجهوله ده ایکس او وای دي ښایي ټول هغه موارد چې مونږ د نهې کې معکوس ماتریکس زده کوونکو تر بحث لاندې نیسو د معکوس ماتریکس په واسطه باندې د سیستم دوه مجهوله سیستم معادلاتو حل پیدا کوو د ایکس او وای قیمتونه غواړو راپیدا کړو خو راځئ زده کوونکو په عموم ډول باندې تاسو باید وپوهیږئ چې زه څنګه کولی شم د دې څخه یو ماتریکس استخراج کړم ښایي د دې په واسطه زده کوونکو ماتریکس کې فرض مثال زه په ای باندې وښیم تاسو زده کوونکو ټول د متحولینو ضریبونه راخلئ چې ای یو بی یو ای دوه بی دوه په دې ترتیب باندې ما ماتریکس تشکیل کړو نو زده کوونکو که چیرته تاسې د نهې کې متحولینو څخه استفاده وکړئ تاسې غواړئ متحولین په څه شی باندې وښیئ په ایکس زده کوونکو د نهې کې ایکس او وای خو که چیرته تاسې غواړئ ثوابت یا هم ثابتین د نهې کې وښیئ ثابتین به په بي باندې ور وښیو وایي به چې سي یو سي دوه د نهې کې دغه علامه سي دوه ده سي دوه او په عموم ډول باندې رابطه چې زده کوونکو تاسو ترې کار اخلئ مساوي کیږي به ایکس مساوي کیږي د نهې کې ای په نومه د منفي یو یا هغه معکوس ماتریکس زده کوونکو چې تاسو الحاقي ماتریکس اجانټ ټول هغه موارد پکې محاسبه کوئ ضرب د بي ثوابتو زده کوونکو هیله من دی ما تاسو د تقریبا د عمومي شکل نه د ماتریکس ثوابتو مجهولینو او عمومي رابطه زده کړې وي چې مونږ څنګه استخراج کولی شو اوس به عین عملیه مونږ په مثال کې وکړو مثال به دې نهې کې زه زده کوونکو ولیکم چې یو سیستم دوه مجهوله سیستم ده ایکس مثبت دوه وای مساوي کېږي په پنځه ایکس مثبت دوه وای مساوي کېږي په پنځه باندې ایکس مثبت دوه وای مساوي په پنځه ایکس مثبت درې وای مساوي کېږي په اووه x مثبت 3y مساوي کېږي په اووه یو سیستم دوه مجهوله خطي معادلاتو سیستم تشکیل کړی دی وای تاسو دغه حل کړئ د x او y قیمتونه هم ترې راوباسئ قدرمن لیدونکو دې نهې کې څه چې زه غواړم لومړی دا هغه موارد دي چې ما د دې نهې څخه راویستلي دي غواړم ټول دا موارد دې نهې څخه راوباسم ماتریکس تشکیل کړم بیا هم فرض مثال ماتریکس د ای په نوم باندې یادو دې نهې کې یو یو هم دې ترتیب باندې راځي دوه او درې دا غي ماتریکس شو دوه پر دوه ماتریکس شو راځي زده کوونکو اوس مجهولینو ته راځو مجهولینې بیا هم څه شی دي لکه څنګه چې مجهولین معلومیږي ایکس او وای دي صرف دوه مجهوله دی او هم دې ترتیب باندې عنوان هم همدا و هم دې ترتیب باندې راځي اوس زده کوونکو په دې نهې کې ثوابتو ته راځو ثوابت هم پنځه او اووه دي
دای سوابت شول یا هم کانستانت ها دادنه دی سی یا و سی دو قیمتونه دینه هیچ خواه. زدکان گوست منگه تا دینه هی که رابطه ده دا عمومی رابطه ده چه دی رابطه پاساس بنده دک سوابت قیمتونه مو پیدا کوله شو. خود دغه رابطه دا سی وی تاسو ده ده پر چک سوابت لسرسه پیدا کری رمره باید ده الهاقی متریکس دینه هی که اجاینت او هم ده ترتیب ده دید با پر دو متریکس الحقی هم اجاینت ماتریکس تاس پیدا کړي ماتریکس معکوس کړي نو زده کوم کو دغه مرحله شروع کول مړای د دې ماتریکس ډیټرمینانت ګورو چې آیا ډیټرمینانت خلاف د صفر کیږي او کنه کیږي خی حل به د دې نه هیڅ شروع کو هې ډیټرمینانت د پاره به د ای ماتریکس ډیټرمینانت ورن پیدا کړم مدې نه کی مساوي کیږي یو ضرب درې درې منفی دوه خی ډیټرمینانت د دې ماتریکس زده کوم کو شو یو ضرب درې درې یو ضرب دوه دوه شو د نه کې درې منفي دوه کېږي یو او یو خلاف د صفر دا مونږ وویلی چې د دې لپاره یو ماتریکس اجاینت پیدا کړو یو ماتریکس معکوس پیدا کړو باید ډیټرمینانت دې خلاف ده څه شی وي صفر وي چې دې نه کې یو ده او یو خلاف ده صفر ده نو زده کوونکو دغه یو هم خلاف ده صفر ده په دې نه کې مونږ ته دا شرط پوره کړو او همدې ترتیب باندې مونږ وویل چې ماتریکس زمونږ مربعي وو وروسته د دې نه راځي زده کوونکو اجاینت کړو اجاینت لپاره زده کوونکو اجاینت کوم ماتریکس ای ماتریکس اجاینت ای ماتریکس لپاره زده کوونکو د اصلي قطر ځایونه او د فرعي قطر عناصر او علامې تبدیلو خی دې نه کې په دې شکل باندې منفي یو پورته هم منفي دوه دا هم زده کوونکو اجاینت راسته راغی اوس زده کوونکو په عمومي رابطه کې اچوو دې نه کې ماتریکس معکوس چې پیدا کوم یو یې پر خپله ډیټرمینانت ضرب د اجاینت ده هماغه ماتریکس هی راځئ زده کوونکو دې نه کې ای پر ما دی منفی یو مساوی کیگی یو پر تقریبا دیترمنانتی سو شو مونگا لست را ور چی یو دا او حد جانتی هم دری منفی دو منفی یو و یو دا پر نتیجه که چی زرب هوا هلشی بیتا اینا ماتریکس لست رازی منفی دو منفی یو و یو تاسو زده کوم کو دینه هی کی ولده چې اجاینت مو هم لاسته راوړ اوس غواړو د دې رابطې په اساس باندې د ایکس او وای قیمتونه لاسته راوړو خی دغه نه زده کوم کو زه پاکوم زده کوم کو معکوس ماتریکس دینه هی څو شو درې منفي دوه منفي یو او یو ضرب ته زده کوم کو مونږ دینه هی کی ثواب تر سره ضرب کوو پنځه او اووه په نتیجه کې زده کوونکو ایکس مساوي کیږي زده کوونکو پنځه درې پنځه لس او منفي اووه دوه څوارلس کیږي همدې ترتیب باندې راځئ دویم سطر ته راښکته کیږو یو ضرب منفي پنځه منفي پنځه کیږي یو ضرب د اووه اووه کیږي علامه مابین کې هم جمع مساوي کیږي دې نهې کې ایکس مساوي ده پنځه لس ونه څوارلس لاشي دې نهې کې یو پاتې کیږي او همدې ترتیب باندې اووه مثبت پنځه مثبت اووه کیږي مثبت دوه مثبت دوه خی زده کوونکو دغه نهیه مساوي کوو د ایکس او وای سره خی د ایکس قیمت مساوي راووتو یو سره وای قیمت مساوي راووتو د دوه سره دا هم و د دوه مجهوله سیستم معادلاتو ایکس او وای قیمتونه چې یو او دوه قیمتونه یې دلته ځواب شول قدرمن لیدونکو یو ځل بیا هم تاسو ته وایم تاسو لومړی د لکه څنګه چې دې نهې کې د خطي معادلو سیستم حل د معکوس ماتریکس څخه په کار اخیستنې سره دغه ستاسو د درس عنوان ده یو دوه مجهوله سیستم معادله زده کوونکو مونږ ولیکه لومړی مونږ زده کوونکو ولیدل چې مونږ څنګه کولی شو ثوابت په څه شی باندې وروښیو مجهولین او مونږ کولی شو څنګه د یو دوه مجهوله سیستم معادلاتو څخه یو ماتریکس تشکیل کړو ماتریکس دا هغه موارد وو چې زده مو کړ هم سمبولیک ډول باندې هم په عملي بڼه باندې نو دې نه هیڅ زده کوونکو راځئ تاسو مثال مو وکړو چې عینن مثال کې مو زده کوونکو ثوابت همدې ترتیب باندې مجهولین او ماتریکس مو تشکیل کړو دې نه هیڅ د ماتریکس معکوس مو پیدا کړو د ماتریکس معکوس مونږ زده کوونکو په اساسي رابطه کې چې مونږ درس عنواني هم تشکیلاوو په دې کې مو ورواچو او همدې ترتیب باندې سوال حل مو لاسته راوړو چې یو د ایکس قیمت شو او دوه د وای قیمت شو دا زموږ د نن ورځې درس هیله من دم یو څه مې زده کړي وي تر بیا زه ستاسو چوپړ کې زه ریږم تاسو په لوی بخښونکو مهربانه الله باندې سپارم ښه وخت ولرئ الله پامان.